بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لاري د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخوي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لاري د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، د ژوندانه د زرینو اصولو څخه یو اصل دا دی چې موږ او تاسو نرمی او رفق د خپل عادت وګرځو، د سختیو او د نفرتونو نه ځان وساتو. د مسلم او د ابو داود حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای په کوم شي کې چې نرمی وي هغه ښکلی کیږي، او له کوم شي څخه چې نرمی لرې کړی شي هغه عیبدار کیږي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا اراد الله باهل بیت خیرا ادخل علیهم الرفق واذا اراد الله باهل بیت شرا نزع منهم الرفق. دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود ده. کله چې الله رب العزت کمې کورنۍ سره د خیر اراده ولري، نو په هغې کورنۍ کې الله رب العزت نرمی پیدا کوي، او کله چې د کمې کورنۍ سره د شر اراده ولري نو له هغوی څخه نرمی اخلي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله نرم دی او نرمی خوښوي، او هغه څه چې د نرمی له امله ورکوي هغه په سختي یا په بل شي سره نه ورکوي. نرم مزاجه انسان او نرم زړی انسان د هر چا خوښ وي. کله چې له هغه سره مخ شي نو د خوښۍ احساس کوي. خلک په نرم مزاجه انسان باندې اعتماد کوي، په ځانګړې توګه کله چې د نرم مزاجه انسان په خبرو کې وزن وي، او همدارنګه د معاملاتو د حل د کومې عمده لارې موندلو صلاحیت هم ولري، نو په داسې کس باندې خلک به ډېر اعتماد کوي. د احنافو د علماو یو ځلانده ستوری امام قاضی ابو یوسف رحمه الله دی، چې د امام ابو حنیفه رحمه الله د ستورو او مشهورو شاګردانو څخه شمیرل کیږي. امام ابو یوسف رحمه الله په یوه غریبه کورنۍ کې دنیا ته سترګې بیرته کړې. پلار به د امام ابو حنیفه رحمه الله سره له درسه منې کوه، او ویل به یې درس پرېږده روپۍ وګټه. خو په خپله امام ابو حنیفه رحمه الله له دغه ذهین او زیرکه شاګرد سره ډېره مینه او علاقه درلودله. امام ابو یوسف رحمه الله به چې غیرحاضري وکړه نو ښوونکی به ورته غوسه کېده چې ولې غیرحاضري کوې، ولې درس ته نه حاضرېږې. یوه ورځ امام ابو یوسف رحمه الله خپل استاد امام ابو حنیفه رحمه الله ته د خپل پلار شکایت وکړ چې پلار مې درس ته نه پرېږدي، هغه راته وایي چې ته پیسې وګټه. امام ابو حنیفه رحمه الله د ده پلار راوغوښت او له هغه یې پوښتنه وکړه ستا دا ماشوم د ورځې څو روپۍ ګټي؟ د امام ابو یوسف رحمه الله پلار ځواب ورکړ د ورځې دوه درهمه ګټي. دې خبرې سره امام ابو حنیفه رحمه الله وویل ته د ورځې دوه درهمه له ما څخه اخله، خو دا د علم لاسته راوړلو ته پرېږده چې علم لاسته راوړي. په همدې ترتیب امام ابو یوسف رحمه الله کلونه کلونه له امام ابو حنیفه رحمه الله سره زده کړې کولې، او کله چې د ځواني درشل ته ورسېد نو په خپلو همزولو او ټولګیوالو یې غوراوی ترلاسه کړ. په همدغه وخت کې امام ابو یوسف رحمه الله ته یوه ناروغي پېښه شوه چې له امله یې امام ابو یوسف رحمه الله په کور کې بستر شو. امام ابو حنیفه رحمه الله یې پوښتنې ته ورغی، ګوري چې ناروغي پکې نیلۍ پخې کړې دي. ډېر خپه شو
او د دې خبرو کولو سره بیرته راستون شو ابو یوسفه، ما خو ګمان کوه چې له ما وروسته به ته مستند تدریس پر مخ بوزي. دوه ورځې چې تیرې شوې نو امام ابو یوسف رحمه الله کش او ناروغي ورځ تر بلې ترې لاس اخیست، غسل یې وکړ، پاکې جامې یې واغوستې او د درس لپاره روان شو. د کور وګړو ترې پوښتنه وکړه چیرته ځې؟ امام ابو یوسف رحمه الله ځواب ورکړ، خپل استاد ته د درس زده کولو لپاره ځم. د کور وګړو یې وویل، یوازې زده کړه به کوې او که یو څه لاسته راوړنه به هم وکړې. د کور وګړو یې ورته وویل، ته پوهیږې چې ستا استاد ستا په اړه څه وویلي؟ امام ابو یوسف رحمه الله پوښتنه وکړه څه وویلي؟ د کور وګړو ځواب ورکړه، هغه وویل چې ابو یوسفه، ما امید کوه چې زما نه وروسته به ته مستند تدریس پر مخ بوزي. دې خبرې سره امام ابو یوسف رحمه الله له خوښي او له خوشحالۍ څخه ځان قابو نه کړ او په یو منډه ځان تر جوماته او تر مدرسې ورسو. د جومات په یوه برخه کې د امام ابو حنیفه رحمه الله د درس حلقه جوړه وه. د جومات په بله برخه کې امام ابو یوسف رحمه الله کیناست، د درس او فتوا لیکلو سلسله یې پیل کړه. امام ابو حنیفه رحمه الله چې د درس نوې حلقه ولیده نو پوښتنه یې وکړه، دا د چا د درس حلقه ده؟ ګوري نرمی ته ګوري. د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګردانو ځواب ورکړ، دا د ابو یوسف د درس حلقه ده. امام صاحب پوښتنه وکړه، هغه خو ناروغه و، آیا ښه شوی؟ شاگردانو ځواب ورکړ، هو هغه ښه شوی. امام ابو حنیفه رحمه الله بیا پوښتنه وکړه، نو بیا درس ته ولې رانغی؟ د امام ابو حنیفه رحمه الله شاگردانو ځواب ورکړ، د کور وګړو ورته ستا خبره وکړه، اوس هغه خلکو ته درس وایي او فکر کوي چې اوس ورته ستا اړتیا نشته. امام ابو حنیفه رحمه الله له ځان سره فکر وکړ چې د دې صورت حال څخه د وتلو لپاره د نرمی او تدبر اړتیا ده، با چې زه نرمی اختیار کړم. نو امام ابو حنیفه رحمه الله وفرمایل، ابو یوسف غواړي چې په ښکاره توګه موږ هغه ته مخامخ شو. امام صاحب خپل یو شاګرد ته مخاطب شو او وی ویل، لاړ شه او مخامخ هغه شیخ چې ناست دی له هغه نه یوه پوښتنه وکړه، هغه به ستا ځواب درکولو ته ډیر لیواله وي، ځکه چې هغه د پښتنو لپاره ناست. ورته ووایه، ای شیخه، یوه پوښتنه ده، هغه به خوښ شي او تا ته به د پوښتنې کولو وخت درکړي. کله چې تا ته وخت درکړه نو ته داسې پوښتنه ترې وکړه. امام صاحب اوس پوښتنه ورکوي خپل شاګرد، یو کس یو درزی او یو خیاط ته قمیص وړ چې زما دا قمیص ته وړکی که. څو ورځې وروسته چې د قمیص اخیستلو لپاره راغی نو هغه خیاط او درزی انکار وکړ چې ما قمیص نه دی اخیستی. کله چې درزی او خیاط انکار وکړ نو د قمیص خاوند مجبور شو، لاړل پولیس یې راوړل. پولیس چې کله راغلل نو د درزی او د خیاط له دوکان نه یې قمیص ترلاسه کړ. پوښتنه اوس دا ده چې همدغه درزی او همدغه خیاط د پیسو اخیستلو حقدار دی که نه دی؟ امام صاحب خپل شاګرد ته وایي، که هغه ځواب درکړه چې هو حقدار دی نو ته به ورته وایي چې ځواب دی غلط دی، او که ووایي چې نه حقدار نه دی نو بیا هم ته ورته ووایه چې ځواب دی غلط دی. نو طالب العلم او د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګرد د یوې سختې پوښتنې سره د امام ابو یوسف رحمه الله خوا ته ورغی او له هغه نه یې پوښتنه وکړه، ای شیخه، یوه مسأله ده. امام ابو یوسف رحمه الله ورته وویل، څه مسأله ده؟ هغه کومه پوښتنه چې امام ابو حنیفه رحمه الله خپل شاګرد ته ورښودلې وه، هغه پوښتنه یې د امام ابو یوسف رحمه الله نه وکړه. نو امام ابو یوسف رحمه الله زر ځواب ورکړ، هو د رپو مستحق دی، یعنی خیاط او درزی د پیسو حقدار دی، وجه دا ده چې هغه خپل کار پوره کړی دی. د سائل او سوال کوونکي ورته وویل چې غلط ځواب دی راکړه، ځواب دی صحیح نه دی. امام ابو یوسف رحمه الله فکرمند شو او له غوره وروسته یې ویلې، نه، درزی او خیاط د رپو اخیستلو حقدار نه دی. هغه سائل او پوښتنې کوونکي بیا هم ویلې چې ځواب دی غلط. امام ابو یوسف رحمه الله له پوښتونکي او د سائل نه پوښتنه وکړه
او قسم او خوړه چې ته به ماته وایې چې چا رالیږلی. هغه سائل امام ابو حنیفه رحمه الله ته اشاره وکړه چې زه دې شیخ او دې استاد رالیږلی. امام ابو یوسف رحمه الله له خپله ځایه پورته شو، د امام ابو حنیفه رحمه الله خوا ته ورغی او وی ویلی ای استاده یو مسئله ده، خو امام صاحب خبرې ته کومه خاصه توجه ونه کړه. امام ابو یوسف رحمه الله وړاندې راغی او په دواړو زنګنونو مخامخ امام ابو حنیفه رحمه الله ته کیناست او په ډیر ادب سره ویلی ای شیخه یو مسئله ده. امام ابو حنیفه رحمه الله دا ځل امام ابو یوسف رحمه الله ته وفرمایل وایه څه مسئله ده؟ هغه کومه مسئله چې د امام ابو حنیفه رحمه الله شاګرد د امام ابو یوسف رحمه الله نه پوښتلې وه، هغه مسئله امام ابو یوسف رحمه الله امام ابو حنیفه رحمه الله ته وړاندې کړه. کله چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا پوښتنه د امام ابو یوسف صاحب نه واورېدله، نو امام ابو یوسف ته وویلې چې لاړ شه هغه سائل ته او هغه چا چې تا نه پوښتنه کړې هغه ته ووایه چې زه شیخ نه یم، زه مفتی نه یم. امام ابو یوسف رحمه الله ویلی سیده زه شیخ نه یم، ته شیخی، تو استاد. امام ابو حنیفه رحمه الله زواب ورکړ، زواب ته وچ منګ به د ټوټې څخه بیله شوې ټوټه اندازه کړو، که خیاط کمیز د سړی د ناب سره سم پرې کړی و نو معلومه شوه چې هغه کار د سړی لپاره کړی، وروسته یې نیت خراب شو. نو په دې صورت کې خیاط او درزی وړ دی چې رپۍ واخلي، او که درزی او خیاط ټوټه د سړی په ناپ برابره نه وه پرې کړې نو مطلب دا شو چې درزی کار او خیاط کار د ځان لپاره کړی، نو له دې عمله درزی او خیاط د رپو مستحق نه دی. دې خبرې سره امام ابو یوسف رحمه الله پورته شو او د خپل استاد امام ابو حنیفه رحمه الله لاس او سر ښکل کړ او د امام صاحب تر مرګه پورې له ده څخه زده کړې کولې. او کله چې امام ابو حنیفه رحمه الله وفات شو نو بیا د تدریس چارې پر مخ بوتلې. تاسې وګورئ د امام ابو حنیفه رحمه الله نرمی ته، او په همدغې نرمي یو لوی امام د امت ته وړاندې او تقدیم کړه. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، د نفرتونو او د سختیو نه دی الله رب العزت من وژغوري. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو نور بم واورو، خو د یوې دمې نه قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د نرمي درجه په خپل ځای ده، خو کله کله داسې حالات هم راځي چې انسان پکې د مجبوري له مخې سختي کوي. د نورو په خیرخواهي کې د حکمت غوښتنه هم دغه ده چې هره معامله په مناسبه توګه وشي، که د نرمی ځای و نرمی او که د سختی ځای و سختی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې هم د خپل ذات لپاره نه دی په غوسه شوی، خو کله به چې د الله رب العزت اوامرو څخه چا سرغړونه وکړه نو له هغه نه به بدل اخیست. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له یو یهودی سره مخ شو. هغه یهودی ورته د تورات یوه برخه واوروله، په عمر رضی الله تعالی عنه باندې دا خبرې ښې ولګېدې، وی غوښتل چې له ځان سره یې ولیکي. یهودی ورته ولیکل، حضرت عمر رضی الله تعالی له ځان سره د تورات لیکلې خبرې واخیستې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو او هغه خبرې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته واورولې. نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې دا حالت ولید نو له غوسې نه سور واوښت او وی ویل ای عمره، ته په دې شریعت باندې شک کوي؟ قسم په هغه ذات د چا په واک چې زما ځان دی، ما تاسو ته ښکاره او پاک شریعت راوړی دی. ته له یهودو او د نصاراو څخه د کوم شي پوښتنې مه کوه، هغوی که تا ته حق وایي نو ته به یې دروغجن بولې او که باطل درته وایي نو تصدیق به یې کوې. په هغه ذات مې دې قسم وي د چا په لاس کې چې زما ځان دی، که موسی علیه السلام ژوندی وای نو هغه به هم زما له پیروي پرته بله چاره نه درلوده. هو موږ خو د نرمي خبرې کوو، خو کله کله سختي کول هم ګټور ثابتېږي. د نبوت په پیل کې به چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم کعبه شریفې ته راته
هلته به قریش هم ناست و نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم به قریشو ته لتوجه کولو پرته لمونځ کو. یوه ورځ د قریشو مخور په خپلو کې په حتیم کې راټول ول. هغوی د نبی کریم صلی الله علیه و سلم خبره کوله او ویلي څومره صبر چې موږ دغه سړی ته کړی دی له دې وړاندې مو نه دی کړی بل چاته. هغه زموږ عقلمندو او هوښیارو خلکو ته د بې عقلو خطاب وکړ او همدارنګه یې زموږ پلرونو او نیکونو ته بدې ردې وویلې، زموږ په دین کې خامیانې راوویستې او سپکې که، زموږ اتفاق اتحاد او ورورولي یې ټوټه ټوټه کړه او زموږ خدایانو ته شکنځلې هم وکړې. قسم په الله چې نوره زموږ د صبر کاسه هغه ته ډکه شوې ده. دوی په همدې خبرو کې ول چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم راښکاره شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی، حجر الاسود ښکل کړ او بیا نبی کریم صلی الله علیه و سلم له کعبې څخه طواف کړ. قریشو چې کله نبی کریم صلی الله علیه و سلم ولید نو په لومړۍ دوره کې نبی کریم صلی الله علیه و سلم ته بدې ردې وویلې. نبی کریم صلی الله علیه و سلم د قریشو بدې ردې واورېدې. له غصې څخه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک رنگ سور شو، خو زغم یې وکړ، صبر یې وکړ. په دوهمه دوره کې دې مشرکینو بیا کومه سپکه خبره وکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مشرکینو دا سپکه خبره هم واورېده، خو بیا هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خاموشي سره خپل طواف جاری وسات. دریم ځل چې قریشو بیا هم هغه خبره وکړه، داسې ویلې چې هغه زموږ عقلمندو او هوښیارو خلکو ته د بې عقلو خطاب وکړ، زمنګ پلرونو او زمنګ نیکونو ته بدې ردې ویلي، زمنګ په دین کې خامیانې را پیدا کړې، زمنګ دین یې سپک کړ، زمنګ اتفاق اتحاد او ورورولي یې ټوټه ټوټه کړه او زمنګ خدایانو ته هم کنځلې وکړې. قسم په الله چې نور زمنګ د صبر کاسه هغه ته ډکه شوې ده. نو په دریم ځل چې مشرکینو دا خبره وکړه، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ودرید او وی ویلی، ای قریشو، آیا تاسو اوری؟ قسم په هغه ذات د چا په لاس کې چې زما ځان دی، ما تاسو ته ذبحه یعنی مرګ راوړی دی. دا واقعه د امام احمد رحمه الله په مسند کې په تفصیل سره موجوده ده. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه او پرته له کومې ویرې د مشرکینو تر مخه ودرید، نو مشرکینو چې د صادق او امین انسان له خولې څخه دا خبرې واورېدې، نو حق حیران پاتې شول او ټول له مخې رپ ونیول. هغوی دومره ویرې واخیستل او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رعب پرې دومره تاثیر وکړ چې هر سړی به د ښې خبرې په کولو سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خوښۍ د ترلاسه کولو هڅه کوله. او دا به ویلې، ابو القاسم، ته هدایت موندون کوي، لاړ شه، ته خو څه ناپوهه نه یې، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ترې لاړ. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک سیرت څخه دا معلومیږي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مزاج باندې به تل نرمي او تحمل غالب. خو په کوم ځای کې به چې د الله رب العزت د حدودو خبره و، بیا به نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله هم د نرمی نه کار نه اخیست. د نرمی درجه په خپل ځای ده، خو کله کله داسې حالات هم راځي چې انسان پکې د مجبوری له مخې سختی کوي. نو د نورو په خیرخواهی کې د حکمت غوښتنه هم همدغه ده چې هر معامله په مناسبه توګه وشي، چې په کوم ځای کې د نرمی ځای وي هلته به نرمی کیږي او په کوم ځای کې چې د سختی ځای وي هلته به سختی کیږي. د الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو د توفیق غوښتونکی یم. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.